د دنیا لکائنات نه بهتر یم په مخلوق کې د اشرف په نام یادېږم په مخلوق کې د اشرف په نام یادېږم زه د خاک نه د لونګ وتلی کر یم خوشبوی مې له زړو جامونه خیژي خوشبوی مې له زړو جامونه خیژي د غیرت په تلاش ډوب یم معطر یم له مجازه حقیقت ته بدلون غواړم لمجازا حقیقت ته بدلون غواړم زه د عشق بازار ته وته سوداګر یم لمجازا حقیقت ته بدلون غواړم زه د عشق بازار ته وته سوداګر یم او خیال او فکر کې مې پټې دردانې دي خیال او فکر کې مې پټې دردانې دي زمانه را ته خیال نه کړی کیمیاګر یم او د دردمند وړ غزل یم ملګرو غږوي مې اثرناک کبی اثر یم دا مستی د سلا پارا د پیالو پکړنګ کې سدی دا مستی د سلا پارا د پیالو پکړنګ کې سدی ویلی سترګې د یار ګورم شراب سدی بنګ کې سدی ز لوی شوی یم په غرو کې ای ملګری خو کې دی شي ز لوی شوی یم په غرو کې ای ملګری خو کې دی شي تالی دلوی په خار کې د بانو په جنگ کې سدی ز لوی شوی یم په غرو کې ای ملګری خو کې دی شي تالی دلوی په خار کې د بانو په جنگ کې سدی او شړنګا خوند کړی خو ملګرو هغه بل شانت شړنګا دا د بنګړو په شړنګ کې سدی د رباب په ترنګ کې سدی شړنګا خوند کړی خو ملګرو شړنګا خوند کړی خو ملګرو هغه بل شانت شړنګا دا د بنګړو په شړنګ کې سدی د رباب په ترنګ کې سدی او چنړی ورته تدبیر د سوزولو بیا جوړ کړي چنړی ورته تدبیر د سوزولو بیا جوړ کړي پاک رب نه په هیګم پدې تور کړم کې سدی تر قیامت مهرباني وي چې چنړی ورته تدبیر د سوزولو بیا جوړ کړي پاک رب نه په هیګم پدې تور کړم کې سدی او تر قیامت چې ویخ نشي خو بس دومره راته وایا تر قیامت چې ویخ نشي خو بس دومره راته وایا اے او دا او د پښتونا په دې سور پالنګ کې سدي تر قیامت چې ویخ نشي خو بس دومره راته وایا اے او دا او د دلبره په دې سور پالنګ کې سدي او پسرو سترګو کې نشتا د خیرات د وختو نخې کړم تپوس دردمند وړا چې په دې مالنګ کې سدي بنگی سرا یو سو خبر ہے یو نظم دے آزاد نظم دے دا گوس پیش کی تا سو ایک غور سوال اسے دے دا لگوا سرونا دے کیو کسا دا ہوں گا اور دل دا خوڑر فن کی دیر بہترین نظم دے تاسو ویلکم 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 بخوان دا سے واو ویلکم تاسو پر فرمائش بند دے نظم پر مخ کے دو بھائی تھا دی کتا دا کسا کون جائے دماش بنگڑی سره یو څو خبرې نظم ته او د نظم مخ کې دوه بیت دی چې زبا مجرم یم زما کور ته دی ور ور تکړی کو زبا مجرم یم زما کور ته دی ور ور تکړی کو زما دھڑ پڑ کلی هر دیوار د نورا نه وی زبا مجرم یم زما کور ته دی ور ور تکړی کو زما د خړ پڑ کلی هر دیوار د نورا نه وی او حاکم نه مونږ ته د ورخم لار نه جوړوي حاکم نے مونگتا دور خم لار نہ جوڑا بھی دمرا دو اکڑی چی دا جوڑا لار دن اورا نہ بھی نظم دے نظم تو ٹھولے توجہ بتا گوڑا دن نظم انوان دا دماد بنگڑی سرا یو سو خبر ہے چپو توجہ گوڑا خوندو میں نوکنک شلاوے چھے
پرن پلارا د ګدر روان و مخام نیز دی و ماز دی ګر روان و دنمر شغلې راتله د هر لسرا هر یوتی کا پړ کې دامل ګرو دې کې مې پام شو وی وړې ټکړې تا لکه دستوري په زمين خارېدا زړه رته او یل چور شپه سه چرته جوهر خونه دی په دغه فکر ور روان شو مغه ټکړې تا ور څنګه کین استم په مینه مې راو چت کړو لاس کې غغه نستورې نه جوهر و او یو مات بنگړې و په دې بنگړې کې په دلو دلو غمونه پټ و په دې وړو کې شان وجود کې دستانونه پټ و خو زه پرې نه پوهېدم ډېر په چل چل کې مې پرسان تر وکړو چې دا به کوم مغرور مړوند ته په دې حال کړی وې پیغلې چې ولې نه منې ستا اقسانات بنګړیا ما ته بیان کړه د تر شوي ژوند حالات بنګړیا بیا د بنګړی ما ته ګویا شو په ژړا ژړا کې ما چې په کوم مړوند ژوندون تېر کړی هغې مړوند ته به مغرور نه وایې هغه مړوند د پښتنې مړوند و د ده خبرو کې ما بیا ودنګل دغې بنګړي ته مې څه داسې وویل چې د ژوندون کیسه د سر نه وکړه بیا یې کیسه سه په دې رنګ شروع کړه ویل یې چې زه یو هنرمند ډېر په معیار جوړ کړم په دغه تمه چې د پیغلې به سینګار شم زه چې کله جوړ شم روان یې کړم د ښار په لوري او بیا ترې واخیستم د ستاسو کلیوال دوکاندار د دوکاندار نه ستا د کلي یو سړی واخیستم دغه سړی چې کله کور ته یوړم خپلې لور ته لور یې په ډېره خوشحالۍ مړوند کې واچولم د چم ګاونډ ټولو همزورو ته یو خودلم کړل یې نازونه په ما بیا مې په دې مړوند کې ډېرې ورځې شپې تېرې کړې په دغه ورځو کې یوه ورځ سپه دارنګې واچه پکې شور شو او غوغا شوه جزازونه راغلل توپونه هم دي ورسره او هم ټنکونه راغلل پته یې نه لګېدا خپل و که پردي جازونه مسلم مذهب او که د هندي جازونه هر یوه پیغله هر یو نرله کوره ووتلو خو دغې پیغلې په خپل کور کې پناه واخیستله په تیخته تیخته یوې وړې شانتې کوټې ته لاړه دلته یې څو سوي نارې د خپل بابا وکړلې دې کې یو جاز راغلو پرې یو ورول بمونه د دغې پیغلې هر اندام ټوټې ټوټې پرېوتو زه هم له دې مړونده پرېوتم ټوټې ټوټې شوم سولم یې پس چې دنه ترسه تیارې لاړې د چم ګاونډ خلک یې راغلل د کتو دپاره په وړه کور کې د سرو وینو خوشبویي خوره وه زه یو ماشوم په وینو سور په جیب کې واچولم د خوشبویو دپاره بیا د ماشوم نه د ګودر په غاړه پرېوتم دلته مې ژوند تېرول ډېر په تمه تمه باندې ډېرو ځوانانو بوډاګانو کړم د خپو لاندې ځم خو هیڅوک هم زما په ژبه باندې نه پوهېدل دې کې بنګړي خپله کیسه په دې ځای بنده کړله مخام خور شوی و او تلې وې شغلې د هر نه مهم اوچت کړلو خپل سر له زنګون د دې بنګړي خبرو وړې هم له ځانه سره یو ځل مې بیا بنګړي ته داسې وویل چې راته ووایه ای مات بنګړیا چې د ستا سار مان دې څه غواړې اوس زه به دا ستا ترجماني کوم بیا د بنګړي راته اخره کیسه دا وکړله دردمنده ما ته ستا په شانې ترجمان پکارو چې ورته ووایم چې دغه پیغله دهشتګرده نه وه قدر خان مزخیا نشتا ور سرا نور خلک یادې په کوره غمونه ډسټرب نشي او هلته دا وایې ویلې ادب محفل دې په کوره ادب سو شي صحیح دی کنه په کوره مونږ چوب ته اچاتا نه دا یې مونږ لپاره بایس نن ګور صحیح دی کنه مونږ چوکې شي تاسو به سی ویلې په کوره مونږ دې کمرې کې نه شو اندي کمرې کې دا محفل ان شي دې سه افیکټس بهارونه دي بس رحم تاسو نه چا دی خاص صحیح دی کنه مونږ سره دې جو شور سپلګ ما وایي صحیح دی یو هاته پرې دوه دې په پارک کې صحیح دی او زه ول دې ددمن سیب زول دې ددمن سیب ته دل نه شکریا ادا کوم چې دې بهترین الفاظونه بهترین لغو لهجه بهترین خیالات او دې سرا سرا یو بهترین دستان گویا دې کوم نظم کوم لګلې دې بهترین دستان بهترین الفاظو کې باندې کړې دې خو دې نه سوای دې کوم پښتو دې ډېر سترونګ دې هر نه جوړه مضبوطه دې خولي خولي الفاظونه سره دې دې مو قابل تحسین دې دې مو شکریا ادا کوم سي دې او زه ته دغه سمه پښتو کې تکړه نه يم سي دې کنه او دې اشاره دادو پر زبې دې اردو یو شاعر دې جون ایلز دغه غزال به زه پیش کوم صرف ایدی داد دوپاره ارشاد سیدی کوم هات دغه چې شي کدا شي دشي کی ادا شي صحیح دی ګر
नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम? बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम? बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम? खामोशी से अदा हो रस्मी दूरी, खामोशी से अदा हो रस्मी दूरी, क्यों कोई हंगामा बर्पा क्यों करें हम? कोई हंगामा बर्पा क्यों करें हम? ये काफी है कि हम दुश्मन नहीं है, ये काफी है कि हम दुश्मन नहीं है, वफादारी का दावा क्यों करें हम? वफादारी का दावा क्यों करें हम? वफा इखलास कुर्बानी मोहब्बत, वफा इखलास कुर्बानी मोहब्बत, अब इन लफ्जों का पीछा क्यों करें हम? वफा इखलास कुर्बानी मोहब्बत, वफा इखलास कुर्बानी मोहब्बत, अब इन लफ्जों का पीछा क्यों करें हम? हमारी ही तमन्ना क्यों करो तुम? हमारी ही तमन्ना क्यों करो तुम? तुम्हारी ही तमन्ना क्यों करें हम? तुम्हारी ही तमन्ना क्यों करें हम? क्या किया था अहद जब लम्हों में हम, मतलब लम्हों की सही जगह, किया था अहद जब लम्हों में हमने, तो सारी उम्र इफा क्यों करें हम? तो सारी उम्र इफा क्यों करें हम? नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, तो दुनिया ही की परवाह क्यों करें हम? दुनिया ही की परवाह क्यों करें हम? ये बस्ती है मुसलमानों की बस्ती, ये बस्ती है मुसलमानों की बस्ती, यहाँ कारे मसीहा क्यों करें हम? यहाँ कारे मसीहा क्यों करें हम? जोशी हो पख्तों की हो दिन वक्त क्या सोजल मिले तो दूरा नैम तक सही देगा वो उजलक भी क्या है मोदे पख्तो लब लहजाना से कोई सो सही देगा वो गया मैं यूनाज़म लेकर ले दे खुसूसन दे पख्तनों तो पारा मलेगा ले सही देगा ना इश्क अच्छी की रोमान वगैरह दिजने में लगों निकी वो सही शुगा बिल्कुल बिल्कुल तो कोरे दाना जम अखिरी आशी वो दी सारा का ना अखिरी शवन सारा का ना यू मुता मैसेज आचे शी मिलाओ शी सही देगा वो मैसेज ना की मैं बले रहते क्लोस किया यो यो गजल मोबाइल है जब आ गजल सुना दिया वो गाने बाद उस बेज नाज में आएंगे सही देगा अलबत्त दूर हो ना दे लेकर बेमुझे नूर आगे होगा ना खुब बेज जब पर कोशिश करो तो ना यही से स्टाप इश्के स्टाप इश्के हो बियावले गर्जम स्टाप इश्के हो बियावले गर्जम देर समझदारी खुब जान था गले गले गर्जम देर समझदारी खुब जान था गले गले दा खुस्ता इश्क दे चे हेर किडी मानत दुनिया पदी तरो खुज जड़गी जख्म गंडले गर्जम हसे वफा वफा कवे खुबे वफा यशना लखो तपूस उकड़ा चिवले दर्द दले गर्जम بالکل ارشاد ارشاد سے بھائی یہ سوچ چھپے کر سے دے گا ماور
حاکم محکوم حاکم محکوم ظالم مظلوم چرتا دے حاکم محکوم ظالم مظلوم توجہ کر سب سن لے توجہ اور بن گئے اور بن اور بن کمائی دے اور بس بکھی بند کام حاکم محکوم حاکم محکوم حاکم محکوم ظالم مظلوم چرتا دے چرتا دے زموم معاشرے کی اس معصوم چرتا دے حاکم محکوم ظالم مظلوم چرتا دے زموم معاشرے کی اس مظلوم چرتا دے دو الفتونو دعویدار وائے دو الفتونو دعویدار وائے دا نفرتونو شر محکوم چرتا دے دا نفرتونو شر محکوم چرتا دے چا زما وطن چا زما وطن خراب کرو چا میں لیلا پشان چمن خراب کرو چا نہ تپوس دخ پلو حق اکڑو چا نہ تپوس دخ پلو حق اکڑو چا دموشان و مالو دن خراب کرو چا دموشان و مالو دن خراب کرو چا سا سودا تکڑی دے حکیما ادائیگی شروع کوئے مونگ پختنیو مونگ وفا دی وینا مونگ پختنیو مونگ وفا دی وینا دخاور پارم ادا دی وینا دخاور پارم ادا دی وینا غائب جان مونگیو د غدارو غائب جان مونگیو د غدارو خلاف مونگیو د غدارو خلاف سمندر مونگ ہر قطرہ دی وینا خبر چرتا دے ملگریا آرام چرتا دے ملگریا سکون چرتا دے ملگریا او زوے مینا توے امن ہوائی ہر سو رکھ دی زوے مینا توے امن ہوائی ہر سو رکھ دی ہر سشتا خو منگے کھڑے لٹھن چرتا دے ملگریا تش ارمان یہ زڑتا راغ ہے داد سر یہ رنہ غسپڑو تش ارمان یہ زڑتا راغ ہے داد سر یہ رنہ غسپڑو گنی ایخے میں دیار پزنگن چرتا دے ملگریا دردا مزاق صاحب دی اردو صحیح دے گا پختو کی دورا کرنا ہے شیر بھائی ہاں بالکل صاحب اگر شیر کچوک سے بلا اوڑیا ویلے شیر بھائی شیر بھائی ارشاد میں پختو کی پختو ہو یار دلدا شاہ پختانہ ہو وے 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 زما کلم زما دگتو حیس زما کلم زما دگتو حیس زما کتاب زما د ژوند ملګری واو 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 چرته من خاص تورو تیرو کې ورښتم
خدای ادا ژوند تورې چاره نه راکي واه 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 اپم چې نو وروره مې یاره سره چې اوس وایي اپم چې دی وایي موږ په لاره چې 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 دا کا خبرې راو کړې هغه پر آزاد سره تلم بنگړي دې مات کړ واه واه آزاد سره تلم بنگړي دې مات کړل اے به صبر زوره وره زور دې کم شي شدت انگیز شعر ہے دیکھنا ہی سر میں چاہتا ہوں کہ ایک حسین لڑکی میں چاہتا ہوں کہ ایک حسین لڑکی میرے عشق میں خودکشی کر لے هر یو حکومت پکی خو یو شل ورتام نشو هر یو حکومت پکی خو یو شل ورتام نشو وخت ما افغانستان درو بادشاہ برګی نه لګی مقابلہ نہ کو مزید لیٹ یا کی گی مقابلہ صحیح جسٹ ضرور لیا کہ ابسی دے گا بکورے پاس دو شعر بلڈر کولے وش بکورے انڈیا ہے تو میں کو پانچ ہوئی صحیح شو دسی نہ سبے انڈیا کر سر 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 زیاد خان لٹے چر رو بیزاتی ماں کھا داخل ٹیچر دے یار دسا کا ہے یار شیرو شیری یو دسی شاہ دے کنے مکلا شپا کی نیو آگر آدم دلو رو مدے پنجی کو صحیح دے کھا دو مستانی شتو دی اس تیمو کسی مہمون یاد کی خوزیاد اس پر بیان سر اگلے دو سو نو بیان سر اگلے بیان سر اگلے بیان سر اگلے دس منٹ لگی نظم کیا مو میسج کسی پاس کو مو یعنی کم ارزو امید مند ابھی اٹول بین سب پوئی شی صحیح دیکھا نظم کی مو سب یعنی میسج صحیح دیکھا صرف با والا کون چلے گی بکورے منسوخ کو پلی مسے کی پورے آؤ گوائے ویلے پختو یہ دسی زبان سے پانچ ہزار سال پرانی زبان دی زبر دی دایو چه دی دایو چه دی مدو پارا بایز ننگوار دی دایو مدو پارا شرم خبر دی سو پختون نن چه دی ډیر لو روان دی اغه وای ویلی چې شعران یا ادیبان یا ویلی ولا چه دی غفیل دی مړه دی کور نه کوي اردو ووس ووس یعنی ووس یعنی مت کی میر کو چې 700 سال نه کیږي اردو رغلی دی کنه نن سبا دویم دریم نمبر نی وړ کی چلی کی واځه تا دی سدی اردو کوم شعران کوم ادیبان کوم کرندگانی وګنا اغه دره بشور بس صلاحیت وګنا سغوی ټیم نه کوځه هغه مګو خپل زبانې کار وکړي صحیح دی کنه موکا نن یا کنه کشرې کو کنه سکه وب کوس کی کو صحیح دی کنه جلکه ووډ کیا دغه چې وځه تو نه نه پکوره مخبل شعرې کی کنه دی مډل می سجونه پیډ کو دی مډل علم ور کی استعمال کو پلیز واو دی مډل علم استعمال کو سد نور زبانونو والا کنه مو تاسو کی کینی دی مو شعرې دی مو پښتو والا کی تګونه کی ترانسلیټ کی دوړې دا وریا خبره دی پکوره ترانسلیټ کی پکوره مو سدور علم روشن او نه دی مو شعرے چھے دے صرف کافیہ بن دی ردیب جوڑ کا کافیہ جوڑ کا بے مصرے والے کا باس نہ شعرے سخن یعنی دے علم کی بات کرنا پکورے دے علم و حکمت فلسفہ ہو دی مو شعرے کی چھے کوٹ کوٹ کر بر روی صحیح دے صرف واوا دو پارا نہیں پکورے شعرے بلی متعی چو کیا سمجھے واما ما ہوئی وہ پکورے چھے دی مو شعرے کی چھے یو بہترین مسجد کی یو علم بھی صحیح دے گا یو علم بھی سماگا دے نورو زبنون والا متقینی ٹرانسلیشن وگی خونا پانچ ہزار سال پرانی زبان ننچے دے اسی آنا دے
دورا پرې سده حضرت یعقوب علیہ السلام داور نه د زبون چلیږي پکوره دا ټوب باندې وي پکوره دا ټوب باندې وي ټوب باندې ویلی نه دی هغه مو اج نه دی صحیح دی کنه زوس ایمور احنیات پر صحیح دی کنه زوس ایمور احنیات پر امام کتا دی کتا اردو کی دا کومه خبره ما کی دا خبره مو ځونه خپل یا پلان نه دکړي ویلی سده اکثر شعر اردو کی کوم هغه مو غلطه تو څخه یو غلطه نه یوسف کوم بچپن نشي زه پاتې شم نه دا اردو سره دی مور دو پاره کنه دی مور احنیات پر سم ما کی گودی میں نیند آتی ہے ماں کی گودی میں نیند آتی ہے ایک یہی گوشہ خلد لگتا ہے خلد جنات ولی شمع گوشہ خلد ایک یہی گوشہ خلد لگتا ہے مخلصانہ ہے پیار یہی واللہ مخلصانہ ہے پیار یہی واللہ مخلصانہ ہے پیار یہی واللہ کہ جسے جان دل سلگتا ہے واہ جسے جان دل سلگتا ہے روز اگر دسیاں کہنا سمجھیں تو محفل پر ہوس کو صحیح دے گا مگر خوان سو شی سر یہ دا دا کئی خیر دا دا دے دا وے تے یو بتا ٹائم تے شور بنا سر جی یو بتا جی سپوس لگ سا ہو رہا سو واسے میں پاسے پلیز سر میں گا ہاں دایا یہ غزال خو پلیز دیر سے یو نہ دن دا یو غزال جی جی بالکل لیکن نمبر کے وقت تے زڑا استاد دی ہاں جی یقین اکڑا جانا نا بتا بند ہو گئی ہاں بتاب زمستر کے پبلچا بند ہو گئی او دستر گونا را دی خو چې دې خبره وکړم د زړه مې په پښتو او پښتونخوا باندې خو دې زبر واه واه باندې وکړه نه پلیز دا چې خبره ستا د زلف او رخصار کوم دا چې خبره ستا د زلف او رخصار کوم خبرې په هیګه ما چې لو به د انګار کوم چې زمان مینا د رفت د درد نه نه ده خبر که زمان مینه د الفت د درد نه نه ده خبر د چا د پاره د ګلونو کاروبار کومه خپل ځګر د وینو خال د یار تصویر لګدمه د خپل ځګر د وینو خال د یار تصویر لګدمه د خپل ارمان نه بلا بل شان سنگار کومه لکه بورا د ګل په غېګه کې خوب نه واړم لکه بورا د ګل په غېګه کې خوب نه واړم دا سی بلبل میکړه چې هر ځای کې چغا کومه بل شان دې فاګلې دم هغه د خوب لیدل سه بل شان دې فاګلې دم اوس هم کې زه د هغه خوند هغه کومه کومه زه د سپرلی او د خزان په فرق نه پوهېږم زه د سپرلی او د خزان په فرق نه خار خار میں کھوڑا دے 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 گل نہ زکا خار کا اوما ہے جس کا سیدہ جس کا سیدہ جس کا سیدہ دسپرلی او د خزان په فرق نه پوهیږم دسپرلی او د خزان په فرق نه پوهیږم خار می خوړلې دي د ګول نه ځکه خار کوم کسو کی اوري کنا د زړګي بڑا صبر کسو کی اوري کنا د زړګي بڑا صبر کوم لکه شپونکې د غره د سره 1000 کوم اوری کنا دته زګی په تاسو باسن لکه ممکن د غره د سره 1000 کوم لکه دې خوشاله چې څنګه دې مرغوش ما واه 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 زه به تاسو پورې شنه د ګوتو شمار کوم لکه دې خوشاله چې څنګه دې مرغوش ما واه پورې مگر زه د محبت د نظریه کاری یم ذکر دې نظریه هر ذکر پرچار کوم شاکیرا خلق دې نه هم په کوټه لاړه شاکیرا خلق دې نه هم په کوټه لاړه زه لیوانې لوبي په خال باندې تیار کوم مزید موفی غړو صحیح دی کنه تاسو ډیره مننه سم یعنی تمو مخه کم ګوخه کو تاسو تاسو ټیم راکو صحیح دی کنه او زه خپل طرف نه د تاسو ټیم رکولی ته پاره زی کیو شیر پیش کوم سر تم نے دامن میں جگہ دی کی بڑھا دی عزت تاسو تاسو تم نے دامن میں جگہ دے کے بڑھا دی عزت ورنہ انصاف سے پوچھو تو وہی خاک ہوں میں ورنہ انصاف سے پوچھو تو وہی خاک ہوں میں صحیح دے انصاف سے پوچھو تو وہی خاک ہوں میں دے تو سو بڑا بندی سمجھو مٹی ہم لوگ صحیح دے زندیر شکریہ دے کہوں دیر سے واسے یو درخواست کہوں صحیح دے کہنا تو سو مزید کشور نوشی یعنی وہ اینڈ
ډېر ښکلی کې وشي نو ډېر پام وکړي صحیح دی ایسے نہ ہو کہ مجھے کیوں نکالا.